السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ گران وختنو د نوی ویډیو سره زلویاستا سره مخاطب ډیر کتن کی غوختنه کوي چې په دیدن چې کوم فلم نوم اعلان وشو په دغه کې په کاس کې څوک څوک تھی او په دغه کې پر اشتیا باندې جانگیر خان ایز هیرو دے یا نه دغه په اولی اوسو خبرې کول غواړم ډیر کتن کی دغه غوختنه کوي او ډیر کتن کی جانگیر فین ما یو ویډیو فرون هغې سره دغه کړې وه نو ډېرو کتونکو زموږ نه غوښتنه هم وکړه چې یاره په حقیقت کې پکې جانگیر خان هیرو دی یا نه. د فرسٹ لک پوسټر د هغې هم شیر شو په میډیا باندې نو ډېر زیات اپریشیټ کو خلکو. نو په دې ویډیو کې دغه فلم په حواله یو څو خبرې کوم. ویډیو تر رڼا پورې وګورئ. چینل چا نه سبسکرایب کړی چینل سبسکرائب کړئ او د گھنٹې نشان ورسره ووایئ چې داسې نوې ویډیو تاسو ته وخت وخت ملاویږي. هر ورځ مزید خپل ټاپک مخ په وړاندې بوزو. دیدن چې فلم ساز او هدایتکار قیصر سروبر چې سکرپټ رائټر چې کوم دی سکرپټ رائټر سید تاکالے چې ډېر وخت پس د دې نه ورهخوا چې کوم دوه فلمونه ولیکله اوس یې دا هم ولیکو. ډېر زیات ښه سکرپټ ډېر زیات مضبوط ترین ڈائلاگس تھی داغی کو اگر ایکشن فلم یا رومینٹک فلم یا فل لو اسٹوری فلم ہی نو ڈیر زیادہ کل مکالمی لکھی اور دریدن فلم ہم دا غشان مکالمی دی فائنل کاس سلیکٹ شو کاس راغ چبدی کی دا جانگیر خان سرا دا ایز ہیرو کریکٹر کے را روان دے شاہد خان چ سنوبر فلم دا پیش گئی چې شاہد خان او جانگیر خان ایز هیرو فدی فلم کې را روان دي. د ویلن د ګیټر تفاره د ویلن د رول لپاره سلیکټ شو اصغر چیما چې لیډ رول کې بسما چوہان را روان ده. د دې فرسٹ لک دغه پوسټر شریک شوی چې د قیصر سنوبر صاحب ډایرکشن او د سکرپټ رائټر د سعید تاکالی دخلی عمدہ خبر ہے چی یار منگ بہ ان شاء اللہ ادا سے ڈفرینٹ چیز جوڑو چکتن کی بے ڈیر زیات خوش کی ڈیر زیات اپریشیٹ پہ کی کتن کی چی ڈیر زیات یو خاص سبجیکٹ یو خاص سکرپٹ منگرانی بولے دے او باغی بانے داز اللہ ان شاء اللہ کار کو نو پدی بلا میش کر دے اور ریکارڈنگ سٹارٹ ہی گئی میوزک بانے کار سٹارٹ سکرپٹ دے آلریڈی مکمل طور باندھے کمپلیٹ شو او میوزک باندې کار سٹارٹ ته اوسو گانے هم پکچرای شو د چډیر زیات مضبوط سکرپټ دا وی لیکيږي چې شاہد خان فلیډ رول کې او جانگیر خان فلیډ رول کې یعنی دواړه هیرو گان دي داغه سرا اصغر چیما ویلن او بسما چوہان فل لیډ ماڈل رول کې یو دار چې د فلم انم دیدن چډیر زیات او بهترین نامه ده. کمنسون کے خرید دے پاول وقت وقت پر نوی اپڈیٹس راضی اقبدر سر شریفوں عثمان را کی اجازت. طلوع اللہ پامان.